پیسے در کی 100 روپے بدل یار څه خبر یا خو چې په 2000 چاته ویل دا وانا چاوره سي ما ته دا ټول بوس په 2000 ټول بوس په 2000 الله اکبر چې کچیرته د دې بچو نظر لګید دوی لیدی شو دوی کاته شو نو په دغه سپین سر باندې به د دې مور په پټی کې کار والیکو سمر غټ مقام دې په دنیا کې خوګې مورې سمر غټ مقام دې په دنیا کې خوګې مورې ژوند او مرګ خوشالي ټول رب دې ستا کړې خوګې مورې سمر غټ مقام دې په دنیا کې خوګې مورې سمر غټ مقام دې په دنیا کې خوګې مورې سوک چې مور د بچي هم بچي د مور نه جدا غواړې سوک چې مور د بچي هم بچي د مور جدا غواړې کړه داس خلق خدای تباکړي خوګې مورې بسم الله الرحمن الرحیم قدرمن دادی او بابا خواته رو رسیدو بابا جان مې دن نه دی بابا الله دې وبا خسینګ چل دی وخی کو دی روزه کنه بابا سمر غټ مقام دې په دنیا کې خوګې مورې سمر بابا بخير السلام عليكم جولي بابا خير جولي بخير جولي بخير علي والله ما لخذي زهر خير بابا خير خير خيرتي خير انت سخية كنا استا خير والو خير دي وشالك اخوة دي من نسيبك بابا اختر تير شو بخير بالكل تير شو ده خير شو خب روح صار شو خب شا دي بادي سما سالو خنوة كنا نت لا نقصان سما در اتاك مياش بورش وكنا مياش استا بورش ومنگ شمال ومنگ شكلا باري سلا بزرقي پګوت شمارې او واو شمارې مو وی واو زه یا ور واو سره او نن څنګه داس یوازې ولې ناستې بابا یو دا نه شمام ابو ری ته داس چې ابو شي دی ولې یو و چې وصل دوه روپۍ به درکړم د ابو جون راکا لا غلطه ته دی نو مونږ دا سره خپل دلته نو لکه د ابو جون په پیسو ډکې او ابو جون و چې راکې مزار خلک نو مو په مالو په دغه نه چې یو دوه روپۍ چې زه پیدا شي انا بل لا خبر لا شيء لا شيء داش لي كوتا 0 روپي 2 3 راجي او كاس كيف ما كوتا 0 روپي نشي 50 وم راجي شو شتا شي رابي لو بي غتي دس سوق دس لا شي بازار سي جو شلو فوسي بيلا ولي دس شرا ما كوتا نشي شي دار شي مله جونديو كي دوا خير كي وبيا راش بس خبير لاش منشتا بس تخشى ناش زين شاید هغه زمانی رو ول مشی ورونه کدی سپتال کې پوزی مرګ دیم شپه وزیر کوته ما خام مر د سپتال کریم کې یو ځکه کاله کریم کې ستاسو چې کم دینو بابا غم قدرمنو سوک دی خبرونه ته په پیله ځل ناشتی نو د بابا سلور بچی دی او د بد قسمتې ناغه معذور دی دلته ناشتی بابا شته او ناشتی دازي دازي اورګه اورګه زه د دې غ بچی رو باسم سا خبر نشو ستا پدل بندی آیا چلت رو سا خبر نشو تی هر وقت یاد بیتل پا دا زما دا بابا دا زوان زلمی زامن دی دا غا پیغل لوریانی دی پا دی اس غا وقت تیر شو نو دا بابا چه میکم جلاو فریاد کئی دا اسی ندی چکه چرتا د دې بچو نظر لګید دوی لیدی شو دوی کاته شو نو په دغه سپین سر باندې به د دې مور په پټی کې کار والیکو دی به بوجونه ولې ډکو دا سي دا بابا او صحیح صحیح دا څه نه شو دا بوجونه ولې کوي دا اوس د توستو ګورې دی دا ته زما د لاس ایس بالکل دا ته زما لاس نخ کاری دته دا نخکاری چې دا ما تورې جامې چولې دي ما سپینې جامې چولې دي دته دا پاس دنمر نخکاری دا کومه چې د دې تمیاشتې دا سودا پرته ده دا دته نخکاری نو
مونږ خپل قدرمنو مونږه د میاشت خپل کوشش کو چې دې کومه د کور د میاشت د سودا ده دا دی لرو رسو خو ژوند ګران دی مشکلات ډیر دی د بابا چې کومه کور والا ده هغه دی ویندار چې پټی کې ده هغې پسې ورځمه خو د هغې نه مخکې بابا تیره میاشت ما نه دا غوخه رشه وو ټیک تا کنه او نو دا دې زله به انشاءالله تعالی او دا به بیګالو پخه کې خوروا او پکو کې تاسو او دا ټول بچنګي دواګان مو کو دواګان مو خو ښه مړ شو دوا اوس دوا به کوي خا بابا او دا دې جو ما له دومره پیسې وګوره ما ربو ته ولېګا چې تاسو پیسې راځم بیا کوټه نه راځم دومره یو سي دې دلو یې زه په کومه ځاس کې ما بابا عربو کې د ډیر بچی ناستی عربو کې د ډیر بچی ناستی په ټوله نړۍ کې د بچی ناستی دا تاسو سره د غیلا سمداد دی څنګه چې دا بچی دی داسې د عربو کې بچی ناستی ټول ستا بچی دی ټول ستاسو بچی دی اوري په دغه به خفګان نه کوو خبر صحیح ده صحیح ده او ان شاء الله تعالی موږ تر مرګه پورې خپل وسو کوشش کوو بابا امين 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 بابا او تاسو موږ سیم لاکو خو تاسو وکینو امين دغه رمضان دار اخلاص تاسو خو اساس کې په کار کې خو له امام په تل کې واچي امين زاب د اخر خزانه ذخیره بس دغه د بابا د دوغان چې کوم دي د موږ د پر هر سر سدي پټي تزم ال تلګ دادي سر یو سو خبرې کوم او یا می سفر پاتی دی پدی وسم کی خوگے مورے سسمر غٹ مقام دی پ دنیا کی خوگے مورے خوشال چی اسی کی ورسنی متا غٹی گے خوشال چی اسی کی ورسنی متا غٹی گے اولاد چې تکلیف بیا لم ګرمي نه لري ګرمي خد ګرمي ده خدای وکړه من علاج دې کړ نور څه یو دوه وګه بوس براکی یا بسرای کی نور څه نش واه واه مند سی ولا خد دې پیسې درکې ته لاله یا پیسې راکی یا بوس راکی سره کې ها چې پیسې درکې 100 روپے بدل یا څه خبر یا خدای چې په 2000 مچا ته ویل دا وانه چا ورسې ما ته دا ټول بوس په 2000 ټول بوس په 2000 الله اکبر نو څه وکړم بس غریبی می ده نو څه به وکړم دا نور دا هم درک مې نشته دی نو څه به وکړم دې زنه بوسو چته ها او دې دې کې اچو دې بوچ کې اچ ها دا ټول دا تا ډکړل دی دا ما اوس به کړ دا ټول به کوم دا ټول دا بوس وچو ها چې سبا پر مو اچو که ما خامه پر مو اچو څه به وکړم دا سخت نه دادی سخت خود ده دې سخت ده چې ډیره سخت ده خلک براته د لون ور ما چې نشم کار خپل خو دې په ناس نه شم اتلی نو له مې ونک څه به وکړم ګول نو د خدای د ډاري د بینی اول رب دې ستا کړې خوږې مورې ستا سمر غټ مقام دې په دنیا کې خوږې مورې تاسو ته ما که درمونوال ته ووایې که نه چې که دغه څلور بچو کې دا د یو بچی هم داسې وو یو پکې زما د دمې نشته چې هغې دې سره کار کولی شو د دې دپاره کار روزګار کولی شو ادې مې وایي وایي زما د دمې پکې یو قسم نشته دا حقیقت چې د ادې د دمې پکې یو قسم نشته نو زه به تاسو دغه بیا غږ کومه چې کوشش پکو چې د دې په شان د خلکو سره ودرېګو ادي ادي ما دل د میاشتې سودا رول بس خدای مو ګلی باکه خدای دې هغه سم دې خو کې چې څوک به ما دره لګ تاسو راوي خدای مو ګلی باکه ټول خدای دې هغه دنیا دا در کې ټول اولو لا خدای مو خوشاله و بعد لره دا غوي دې بل بچ خدای روغ لري نور دې خدای جنتونه ورکي
امين هدي غوخه مدل پکیرو لکن غوخه غوخه رانه تیر میاشت تیر شیو خدای دی بعد لره خبر خسته پکی خورواو کی او په بابا به مخری او په خپل به مخری ٹھیک څه او موږ پکی دواګانی کی دواګانی ما دین خدای و چې د شپې را خشم چې تاسو د دوا نه نیرم بس چې د شپې را خشم زه خدای ته سړی خو کی ټول څه ټول ته دی ټول ته زما ټول رونو خوندو ته ټول ته ټول څه چې تاسو سره مکه مرسته کی در سره سنی کی که خوړی ته څو که خوړی ته بعد خوشاله لري دا دنیا غوړ کی دواله ټول ژوند عمر ورک ها امين امين زه در سره لګایو بوج د کوم کنه دي نه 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 ولي نه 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 شګی دي پکی خیر دی دی کنه خیر دی نه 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 ته مړه کو ولا لا شکی پکی دي لا شکی ها لا شکی دي د سې جامو کی دي خدای جامو کی زی خدا د سې زی چې بنده به خارختي زه بیا د ادین اجازت غواړو دې ته کار ډیر پاتې دي الله دې د دې ملو ملګری شي ژوند عمر خوشال ټول رب دستا کې خوږې مورې ستاسو مرغټ مقام دې